د هند وزیر اعظم نارندرا مودي د درېمه پرلپسې دورې لپاره د هند پرلماني ټول ټاکنو پر غټلو خوشالي څرګنده کړي او ل رای ورکوونکو یې مننه کړي اریس پاون دن ان ډي ا کی لګاتار تېسري بار سرکار بنني تاهه پردی مقدس ورځ د انډي ا پر لپسې په دریم واره د حکومت جوړولو پریکړه شوه مونګ ټول د دې هیباد د ولسمننکو چې دوی په بی ج پی او انډي د بش پړ باور سرګنده ونوکړه भाजप پر انډي ا پر پوره विश्वास دتایا یا په هن کې د عام انتخاباتو د جون پنځمه سرکاري نتيجه خای چې د بارتيیا جنتا پارټي د دون اکثریت په ګټلو کې فاته راغلي خو د وزیر اعظم نارندا مودي په مشربت آباد سیاسي ګوندونو ائتلاف انډي د حکومت جوړول لپاره اړی ویچو کې تر لاسه کړی دی دحنده الیکشن کمیشن د جون 15 موریږي د سرکاري نتیجو لمخي د نریندر مودي د بي جي پي ګوند په مشرطه با ائتلاف د پارليمان لټول ټال 1534 څوکيو پر 240 نو څوکيو بريات لا سکړي خوره د ګوند 240 څوکي ګټلې او په یوازي حکومت نشي جوړولې او نور ګوندونه سربا په شریک حکومت جوړوي بل خود کانګرس ګوند په مشرۍ د بی جې پی مخالفه اتحاد ډېر زیات خوشاله دی زکه چې دوی 2022 د څوکې ګټلې د کومې چې تما نه کېدلا زه ډېره خوشاله يم زه د خپل اوتر پردیش خلکو توائم چاغوي د ډېره په مظاهره وکړه او جماعت ټولو زیات بیاډ په خپل اوتر پردیش باندې دی د هند ټاکرونو نتیجې د دغه اونۍ پای کې هغه نظر پخټنه ناسو مآ ثابت کړا چې وایي د بی جی پی په مشرۍ ان ډي اطلابه د تیرو انتخاباتو پر طلا دا بار د پارلیمان ډيري سوقي تله سکړي خدا سي ون شو نوو صد د مبصرینو په نظر خاري دا سي چې د مودي په مشرۍ ممکنه راتونکو حکومت په د پخوا به شان قویني او په اطلابي ګوندونو بایه تخاس جاتوي دغراځو د پوزیشن کانګرس ګوند مشر راهول ګاندی هم خبر یا لاندو ویل رای ورکوونکو د رای صندوقونو لاري بی جی پی او خغلی موديتا سزا ورکړه مباشرین وای په انتخاباتو کې د بی ج پی د اکثریت کموالی لاملونه د بایو لړواله بیروزګاری او د مودی خورا توند او تیز تاکنیس کمپاین کې دی چې خلک یې پډلو وښل په دغه تاکنو کې راي اچونې شپږ اونۍ دوام وکړ چې د جون میاشتې تر لومړۍ وغځېدی په دغه تاکنو کې چبان دې شپږ سواد څلور ملیون خلکو راي وکارولي